NATO was busted. شنبه پر ورځ د امریکا د جنوبی کارولاینا ایالت په کانوی خار کې یو ټاکنیز غونډې ته پخوانی ولسمشر ټرمپ له خپلې چمتو شوې وینا پر ځای د اروپایي هیوادونو په اړه وغږېدو او وی ویل چې دغه هیوادونه له امریکا څخه ګټه پورته کوي او د خپل امنیت د لګښت ونډه نه ورکوي. له دغو هیوادونو د یو ستر هیواد ولسمشر ودرېده او له ما یې پوښتل، ښاغلیه، که مونږ د ناټو په لګښت کې خپله ونډه ورنکړو او روسیه پر مونږ برید وکړي، آیا امریکا به زموږ دفاع وکړي؟ ما له نوموړي پوښتنه وکړه، تا خپله برخه لګښت نه دی ورکړی، ته مجرم یې. هغه وویل وو، راځئ تصور وکړو چې دا کار وشو. او ټرمپ ورته وویل چې امریکا به په دغه حالت کې د دوی دفاع ونه کړي، په حقیقت کې زه به هغوی وهڅوم چې هر څه چې دوی غواړي له تاسې سره یې د وکړي. د روسیې د ولسمشر پوتین سره د ټرمپ کاره علاقه او د ناټو د متحدینو سره د نوموړي بې باوري نوې نه ده، خو د ټرمپ دا تبصره چې روسیه د ناټو پر یو غړي هیواد بریک کولو ته وهڅوي په غیر عادي ډول یې د اروپایي هیوادونو غبرګونونه راپارولي. Let's be serious. دا ډېره جدي ده. د ناټو ائتلاف ته خوړو کومه منیو نه ده. دا به موجود وي یا نه وي، خو زه به د امریکا د ټاکنو د منډو تړلو پر مهال د یوې بېمانا نظریې په اړه خپل وخت ضایع نه کړم. د ټرمپ د وینا برخلاف د ناټو هیڅ یو غړی هیواد د ناټو پوروړی نه دی. په 2014 کال کې د ناټو غړیو هیوادونو تر 2024 کال پورې د خپلو کورني عوایدو 2% برخه پر خپلې دفاع د لګولو ژمنه وکړه. په دې اړه د مخه د امریکا تګلاره تر یوه بریده بدلیدونکې ده، ځکه ټرمپ کاندید دی، دا یې د جمهوریت غوښتونکي ګوند مخکښ دی. دا خبرې د یوې موضوع څرګندونه کوي، دا له دې سره چې ټاکنې کوم لوري ته روانې دي او څه تړاو ورسره لري. اروپا ښایي په یو ډول به د روسیې سره یوازې پاتې شي، او په ځانګړي ډول به اروپا د اوکراین په جګړه کې بالکل یوازې پاتې شي. یو بل شنونکي امریکا غږ ته ویلي چې د امریکا کانګرس د ناټو ایتلاف د خوندي ساتلو لپاره داسې تګلارې جوړې کړي چې د اروپا امنیت یې له دویمې نړیوالې جګړې را په دې خوا تضمین کړي. رښتیا دا چې په 2023 کال کې د ملي دفاعي بودیجې د قانون له مخې کانګرس داسې یوه ماده تصویب کړې چې له مخې یې هیڅ ولسمشر د کانګرس له منظوري پرته له ناټو څخه په یو اړخیزه توګه نسي راوتلی. نور شنون کی وای پرته له دې چې په رسمي توګه له دغه ایتلاف څخه راووزي، د امریکا راتلونکی ولسمشر د ناټو د کمزوري کولو لپاره نورې لارې هم په مخ کې لري. مدولار چیول، آشنا تلویزیون، واشنگتن.